هم را له ساز راځي سندره راځي د لیونو د زړه خبره راځي د دې چاودنو تپوس چا نه کوي مونږ له ډالرې د دې شره راځي غربت له مانه یې ډېر لرې ساتي مینځ کې مو دا یوه خبره راځي نه د تهمت او نه د تور غږ دی راته چا کړی د پیغور غږ دی چې مې په مړ وجود کې سا راولي هغه نامه د یو مور غږ دی ځان مې د وخت په چړو ډېر وهلی خدای ګواه دی ته خو خبر نه شوې اشنا ستا د واده نه وروستو ځان ته مې وکړلې خیرې چې له دنیا نه رک شم تا ته مې وکړله دعا ستا د واده نه وروستو درنه پوښتمه به دا سوال چې ژوند دې څنګه تېرېږي که مخامخ شو چېرته بیا ستا د واده نه وروستو اوس هغه خلک مې سبب د خاموشۍ لټوي چې کومو خلکو به زما خبره نه اورېده پرېږده چې خوري ډغرې اوس د دروغجنو سره همدغه خلکو به رښتیا خبره نه اورېده همهغه سړی ما سره فریب کوي په عشق کې چې چاته مې د مینې طریقه ښودلې ده خوشحال نه ناخبره د اقبال شعرونه وایي زما بچو ته سکول کې ډرامه ښودلې ده دغه ستا خوښه وه چې ځان دې زما زړه نه ویستو ما خو درکړی و د ټول ژوندون اختیار مغروره مونږ سادهګان یو چې بار بار تاسو له زړه درکوو په زړونو لوبې کول ستاسو دی روزګار مغروره تا هم زما او د هغې تقدیر جدا لیکلی له تا مې هم پروردګاره زړه مې ډېر خفه دی احترامات محبتونه او خصاتونه ومنئ خپرونه ده ستاسو خپله غزل زار او زه یم غازي نادان قدرمنو د پیښور دغه تاریخي باغ نری نری باران او ښایسته ماحول او بیا په دې کې چې یو بهترین شاعر د سره ناسي نو د دغه موسم خوند یو پدوش موږ سره ډېر ښه لیکوال د ځوان کول نماینده شاعر ښاغلی انعام مهتاب چې د مردان سره تعلق ساتي موږ سره ناست دی پیښور کې میلمه دی موږ سره هرکلی ته وایو وروره مینه څنګه یې ښی ډېره مننه غازي ستاسو یو جهان مننه چې وخت مو راکو تاسو خو مصروفه مو بیا مو وخت راکو یو جهان مننه پسه دې پرېښودمه دا راته رښتیا ووایه زما د مینې ګناه ما ته خامخا ووایه دا راته مه وایه چې ستا نه به بل ښه پیدا کړم ښایسته سپورې راته خیر دی د دنیا ووایه غزل ته به راشم غازي چې جوړه دې هسې تماشه کړه او ته لرې لاړې ما ته دې صبر وظیفه کړه او ته لرې لاړې تا د خپل ژوند دنیا رڼا کړه هم زما په ډیوه زما د ټول ژوندون تیاره کړه او ته لرې لاړې زه دې د ژوند په بیابان کې تنها پرېښودمه ما پسې بندې دروازه کړه او ته لرې لاړې زما د ژوند کاروان نه لار کې دې پایه وویسته ما نه دې پاتې زمانه کړه او ته لرې لاړې یو کتاب لیکم به انعامه هم په دغه کردار زما د ژوند ډیوه دې مړه کړه او ته لرې لاړې ویښ یم شپې نه تر سهاره زړه مې ډېر خفه دی چې دې پرېښودی یمه یاره زړه مې ډېر خفه دی تا هم زما او د هغې تقدیر جدا لیکلی له تا مې هم پروردګاره زړه مې ډېر خفه دی په هر قدم راته راځي د خودکشۍ خیالونه زما د حاله خبرداره زړه مې ډېر خفه دی راله د ژوند نه دې زړه تور کو چې دې پرېښودمه رانه بدله دې کړه لاره زړه مې ډېر خفه دی ستا په ایرپورټ باندې مې ګران لالي وطن پرېښی دی له تا مې هم پېښور ښاره زړه مې ډېر خفه دی مننه راشه زما د مرګ سبب شه زما سر خاورې که ای د هغې د خولې ازاره زړه مې ډېر خفه دی ستا د رشتې دپاره نه رضا کېدلي نامه زما د خپل مور او د پلاره زړه مې ډېر خفه دی بل غزل وویم غازي چې څنګ دې بدله کړه زما د خوا نه لار مغروره ما درته کړی و څو کاله انتظار مغروره مونږ سادهګان یو چې بار بار تاسو له زړه درکوو په زړونو لوبې کول ستاسو دی روزګار مغروره
د ژوند په لاره مې بیخي سر او تندی نه لګي راته دې کړی دی زما په خیال هزار مغروره انامه زه هم بېوسۍ مینې ته نه پرېښودم هغه هم ډېره وه د کور د خلکو ښکار مغروره نور شعرونه به ووایم یو دوه چې نه د تهمت او نه د تور غږ دی راته چا کړی د پیغور غږ دی چې مې په مړ وجود کې سا راولي هغه انامه د یو مور غږ دی بل غزل ته به راشمه چې زړه کې مې نه وه تمنا ستا د واده نه وروستو لکه چې ختمه شوه دنیا ستا د واده نه وروستو ځان مې د وخت په چړو ډېر وهلی خدای ګواه دی ته خو خبر نه شوې اشنا ستا د واده نه وروستو ځان ته مې وکړلې خیرې چې له دنیا نه رک شم تا ته مې وکړله دعا ستا د واده نه وروستو درنه پوښتمه به دا سوال چې ژوند دې څنګه تېرېږي که مخامخ شو چېرته بیا ستا د واده نه وروستو ستا روادار واده له درغلم خوشحاله شومه ځان سه مې وکړه ناروا ستا د واده نه وروستو ته هم په ژوند کې د بل چا سره خوشحاله شولې زه هم مړ نه شوم اشنا ستا د واده نه وروستو زړه کې مې سړي کېږي ښکار راته زړه کې مې سړي کېږي ښکار د زړه دورې نه شمه زړه کې مې سړي کېږي ښکار د زړه دورې نه شمه ډېره په ګرانه اخلم سا ستا د واده نه وروستو دومره په ګرانه مې انامه درنه زړه صبر کو ځان مې وجلی په ژړا ستا د واده نه وروستو یو دوه شعره به نور ووایم چې هره لمحه مې د ژوند یاره بېقرار تېرېږي ژوند مې لا هغه شان اوس هم په انتظار تېرېږي هېڅ راته نه دي یاد د ګاډي حادثې نه وروستو خو په مازغو کې مې د یو سړي انکار تېرېږي مننه هېڅ راته نه دي یاد د ګاډي حادثې نه وروستو خو په مازغو کې مې د یو سړي انکار تېرېږي ما د زړه چې د اشنا خبره نه اورېده یاره زه ګرم نه یم تا خبره نه اورېده اوس هغه خلک مې سبب د خاموشۍ لټوي چې کومو خلکو به زما خبره نه اورېده پرېږده چې خوري ډغرې اوس د دروغجنو سره همدغه خلکو به رښتیا خبره نه اورېده دومره مې زړه درنه خفه دی چې ما پرېښودلې ما ستا د خولې نه د وفا خبره نه اورېده نن به انامه د خپل ذات سره په شر نه ومه که ادم چېرته د هوا خبره نه اورېده بل غزل دی غازي سي چې چا درته د نوي ژوند نقشه ښودلې ده هم هغه خلکو تاسو ته دوکه ښودلې ده هم هغه سړی ما سره فریب کوي په عشق کې چې چاته مې د مینې طریقه ښودلې ده خوشحال نه ناخبره د اقبال شعرونه وایي زما بچو ته سکول کې ډرامه ښودلې ده دا ذکر راله سوری اوس په کاڼو باندې ولي دوه مخو ته مې یو مخ آینه ښودلې ده د جال به په لار مومې جانان نشته په دې لاره دا چا درته د مینې کلمه ښودلې ده د لرې نه دوه مخه انسان پیژنم انامه حالاتو راته دومره تجربه ښودلې ده غزل دی غازي چې هم راله ساز راځي سندره راځي د لیونو د زړه خبره راځي ستا د انکار د حادثې نه وروستو د محبت له نوم او یره راځي د دې چاودنو تپوس چا نه کوي مونږ له ډالرې د دې شره راځي غربت له مانه یې ډېر لرې ساتي مینځ کې مو دا یوه خبره راځي ما نه به هېره وي د عشق کلمه واپس چې کلي ته کافره راځي د چا یادونه یې زوري نامه داسې یو خوند مې د پرخره راځي ډېره د خوند او د سرور لوپټه په مخ پرته مې و د لور لوپټه د ناپوهۍ په عذاب پیغلې سوځي ورته په سر کوي د شعور لوپټه
هغې زما رومال په اور پسې کو ما یې سېزلې په تنور لوپټه مینه یې ډېره وروستو پرېښودله چې په سر کړه د دستور لوپټه انعامه اوس ورپسې نه ورګورم مخ نه دې لرې کړي د غرور لوپټه ما ستا د عشق وظیفه بیا ځان نه چاپېره کړله درله دې راغلم ستا جفا مې ځان نه هېره کړله ستا نه بغیر ژوند تېرول بیخي د زهرو ګوټو زندګي ډېره وترخه خو بس ما تېره کړله وړی دې نه شم احسان زړه مې ورانېږي راته مخانده قربان زړه مې ورانېږي چې زه هر څومره خفه یم پروا نشته چې خفه وینم جانان زړه مې ورانېږي یو په سر مې د غربت سوری تاویږي بل خوا یاره ستا هجران زړه مې ورانېږي چې مې خواله راځي خاندم خوشحالېږم چې مې خوا نشي روان زړه مې ورانېږي یو دې پرېښی یم په نیمه لار جانانه بل چې را دې شي ارمان زړه مې ورانېږي خدای خوشحاله دې ساتي هغه انعامه خدای خوشحاله دې ساتي هغه انعامه چې وینم پریشان زړه مې ورانېږي ډېره زیاته مهرباني انعام مهتاب وروره چې موږ د وخت راکړو ستاسو هم دغه باراني موسم کې را سره کېناستې ډېره ستاسو هم ډېره مننه د وخت راکولو یو جهان مننه قدرمنو د ضلع مردان د سیمې ښاغلی انعام مهتاب را سره تاسو واورېدو د دې دغه شعرونه بې انتهایي ښکلي زما یقین دی چې ستاسو د زړونو او ذهنونو ورونه به وټاکوي. آباد او ښاد او بریالي اوسئ.